ګوري ځان خپه کوي، خپل بچی خپه کوي، خپل رونو خپل خاندان خپه کوي. موږ ظاهر ته ګورو، الله حقیقت ته ګوري، الله عرصه ته ګوري. چا هم چې د مسلمان خلاف سازش جوړ کړی دی هغه خدای په خپله سازش کې اچولی دی. ور عبدالرحمن بابا سوی وی کوی مکنه د بل سړي په لار کې چې رستا به د کوهي په غاړه لاړ شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف ابو جهل سازش جوړ کړ، د نبی علیہ السلام خلاف ابو جهل سازش جوړ کړ، حسین سازش جوړ کړ، د حضور پاک دا عادت و دے خوی مبارک و چه غب دا ارچا تا پوسکو دا دشمن بیب کاؤ چه سوک بم ناجول شو خبر بشو ورغی تا پوس پیو دا کافر دشمن دا یهودی دا بچیم کرنے مطلب دا دے چه اخلاقم خدی دا دلکی بلک مین پیدا شی، بغض بختم شی، که خودی چه تا مسلمان کی. ابو جهل یو سازش جوڑ که چه دے خود ارچا تا پوس دا دیراش دان بنا جوڑا کم لار کې به یو کیوب کنو دی به پکې وغورځېږي، نو په یو خاص انداز پکنه کې یو کوی وکنو چې ویخ کې جوړ کړی و د پاسې تنګ کړی و او په هغې دا سانګې منګې او لختې مختې د پاسه اچولې وې، خاورې پې د پاسه اچولې وې، چېره دی کې به دې پریوځي نو دې نه خو راوتې شي نه، ځکه چې څوک یې روباسي خو په غاړه به ودرېږي، رسۍ به ښکته کې غاړه به غورځېږي، غاړه به غورځېږي. تر دې حده پورې که د رخکوسو کوشش کیم نو دی به دومره خورو کې غیب شي چې د راوتو انتظام به ونه شي. چاته به ورشه نبی علیه السلام تعالی وایي چې ابو جهل نه جوړ دی، عمرو ابن هشام. رسول الله مبارک دی، یو انسان راغی سازش ته ګوروس صاحب ابو جهل نه جوړ دی تپوس یې نه کوه به وکړه، ور روان شو نیغ. هغه ته خو پته نه وه سمه لاره ده، خوره پرته ده، لاندې سانګې دي او ډکې دي او کوې دي. او چې ور نږدې شو جبریل علیه السلام راغی او حضور پاک ته او الله رسول واپس شا سازش یې درته جوړ کړی دی، مخکې کوې دي. بس نبی علیه السلام فوراً واپس شو، ابو جهل ته چاله وې وی هغه خو لارې نه واپس شو. ناپښتانه وي دروغ ګوره عقل نه باید وي، دروغ جن عقل تښتېدلی. بیا هغه زر را منډه کړې چودری کا وتا آواز کوم چې راځه صاحب ولې واپس شوې، خو چې څنګه را غر والا خپل کوي ته خیال نو ټاس چې دی پکې ور پرې وات. او هو دا سوش اوس چې څوک ورځي سانګې لرکې خور ور پرې وځي، او ماغه چل په دو شو. خو که څوک ورځي چې رو باسو او قدم اخلي غاړه نړیږي، چې څوک ورځي رو باسو دا سانګې دا ډکې لرکو غاله په دور پریوزی، اے خدای مو تباہ کا برباد شه، نیمه پوری خود خورو ڈک شما، وجود میں اون خط شابه سے چلو کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونا رحم دل دے، لکے سونا نرمی دا، وی زیر و باسم دے دا پاس ہے زر و باسم پاسان ہے رو باسم. او کدھا ما خبر منی ابو جہل تا چالو وی نبی علیہ السلام خدا سے وی خود سچے وی ما نم خود میرا بانی دیو کی ما دیو سو بس بل خدا اخکو سلار نشتا. نبی علیہ السلام مبارک راغی د کوی دی غاړه سره ودرېده، وی کما د الله رسول منی او کلمه شهادت وعده را سره کې دی ایمان بالکل دی رو باسم بالکل زدا چې زما دا ټول قوم مسلمان دی، خو مهرباني کومه بس مرا ما خو چې خپایګ دی په ما د غرا غرزيږي. معجزه د رسول الله وا لاس ورخته کو د لاس نه کله کونی او چکه ورکو باري روست چې باري روست وی څنګه چلی یار وی غټ جادوګر دنه بل نشته دی ایته ریلوی جادوګر بیا ونه منلا دا خدای له بیلار به پلار نه که هزار نصیحتونه وته وکي خدا خدای بیلار به پلار نشي رحمانا. هغه بس خدای بیلار کړو په زړه غټ زنګ پروتو د کفر. نو ګوره چې کم سازش د رسول الله مبارک خلاف او چلو الله هغه کې خپل اگیر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام په زمانہ کې دا غی اولوی دشمن و منافق و قارون نمو قارون دا کبا جا علماء دام لکلی چی دا موسیٰ علیہ السلام دا ترز دیو
خیر دونه محقق او مضبوطه خبره نه ده، خو د موسی علیه السلام رشته داری کې دی. لوی مال والا خدای ورکړی، لوی دولت، دومره دولت او مال الله ورکړی چې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې خزانه یې دومره ډېرې وې، الماره خزانه چې د هغې کنجانې به یو لویې ډلې ګرځولې. ته خپله سوچ کوه چې دونه ډېرې کنجانې چې هغه یو ډله اولو عصبتن په هغې باندې به درنې ویله تنوخو، هغې به وړې نه شوې. چې کنجانې دونه ډېرې جرندې سول، او چې جرندې دونه ډېرې المارۍ به سونه، او چې المارۍ دونه ډېرې نو مال او دولت به پکې سونه. دونه مال او دولت و، یو محل و عظیم الشان محل. اوس هم تاریخ اگر چې بعضې مورخین ورسره اتفاق نه کوي، او بعضې مورخین وایي چې په مصر کې اوس هم یو محل هغه د آثار قدیمه والا موندلی دی، کودی یې ورپسې کړی د بعضې کمرې په ځمکې د پاسه غیبي دي، او چې دې سونه کودی کې نو لاندې پکې نورې کمرې هم شته. د سلی رشتو او یو مورخ وایي سلویختو کمرو محل و. او څنګه محل؟ داسې محل و چې په هغې کې په دروازو په لرګي د سرو زرو د سپینو زرو ګلکاري شوې وه، او د هیرو او د جواهراتو ګلکاري پې شوې وه. په چتونو کې قنادیل، دې زمانه کې دا مونږ ورته څه وایو، د بجلی ده دا شیزونه چې خلک وی زندی، هغه غونچک داسې ده او لیمپونه. هغه زمانه کې به پکې ډیوې او لاټینونه کې خودل، نو قنادیل به پکې وی زاندو، دا به د بادشاه په محل کې. او مرایان سو نه په زرګاو په سرګونو نه وینځې، په زرګاو وینځې، او اسونه او خان د اسونو په زینونو د سرو زرو ګلکاري شوې ده. چې په لاره به روانو د پسونو نوکران مخکې رستو به تې منډې والې، او دا مال پیدا کړی کم ځای نه دی، سود خورو یو به سود کاو، دویم به سکول، دویم به د خلکو نه پسلونه درې کاله او څلور کاله مخکې په ارزان نرخ واخیستل. زمیندار غریبانان خو محتاج د درې او د څلورو کالو دا به پیشکی پیسه ورسره و د خلکو نه په معمولی پیسو واخیستل، او چې بیا به کله پستونه هغوی سنبال کړل او پاخه به شو نو په ګرانو پیسو به خرڅول، او خلکو له به پیسې په سود ورکولې. هم مثلا دا لک روپۍ واله میاشت پس په ما له شل زره د پاسه راکړې، چې میاشت پس بس راله شل زره د پاسه پیسې بیا نشته، بله میاشت یو نیم لک شوې، بله میاشت که دې را نه کړې دوه لکه شوې، بله کې درې لکه شوې، بله کې څلور لکه شوې، دا به پې ختې، دا پیسې او پی زیاتې دي. او په ناپ تول کې به هم ډېر کمې کاو، دې سره ډېر زیات مالدار شو، دولتمن شو. حضرت موسی علیه السلام او منځ به کاو منافقو، دلنه موسی علیه السلام نو منلې. ظاهر کې به د موسی علیه السلام سره منظم کاو، ظاهر کې به روجیم نه ولې، ظاهر کې به د وسرور په صدقې ورکولې، ظاهر کې به د موسی علیه السلام په مجلس کې کې راسته ده. حضرت موسی علیه السلام حکم وکړ د زکات، چې د خدای په مال کې زکات ورکړي. دته چې پته ولګېدله چې موسی علیه السلام خو زکات ویل، د خو بلا دولت او زکات خو لکونه په کرولونه پیسې کېدلې، وې موسی علیه السلام زکات حکم وکړ، وی د ایمان هم لګو چې لاو سره پسې زکاتونه مقرر کړ، ایمان هم راوړې دی، بس مسلمانان وي دا ډېره ده کنه. ګورې اوس هم بعضې خلک دا خبرې کوي، دا منځونه کوو به دا ډېره ده کنه، دا څه ټیکسونه رانه د اسلام او د ایمان علي. مسلمان شوم نو ټیکس رانه وسلي، مسلمان شوم نو سره باندې پیسې ږدي. حضرت موسی علیه السلام ته اطلاع ورسېدله چې سړی ګړې وړې وایي په ډېره نرمۍ، حالانکه موسی علیه السلام جلالي مزاج والا و، سخت طبیعت و. ورغی ورته کېناسته، په ډېره نرمۍ باندې پوه که قارونه مال دله خدای ډېر زیات درکړی، ډېر زیات مالدار، هر څه سره شته، او مهرباني وکړه ما ته الله حکم کړی، زما خپله خبره نه ده، د خدای په مال کې زکات ورکا، او زه ځان له غواړې نه غواړم. قارون که ته وایې چې دا ځان له غواړې، ځان له نه غواړم، زه خپلو رشته دارانو له نه غواړم، زه د خدای د مخلوق له غواړم. مه کوه دا مال د نه پاتې دی، یک تنها الله ته روان دی، نه به د سان سره پیسه یو سې، نه به یو غلام یو سې، نه به یو مرئی یو سې، نه به یو وینځه بوځې، نه به دولت یو سې، یک تنها به رب العالمین له روانې. بیا به د نه رب العالمین تپوس کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي
چاله چې الله مال ورکو د په دې مال کې د خدای حق ورنک د قیامت پرز به د دې مال نه خدای پاک یو اجدها جوړ کی یو لوی اجدها شجاع هغه به د په دې غاړه کې ورواچی او دا شونډې به وله خوري دا وښکو باندې به وله چکونه لګی ټکونه به ورکوي انا مالک انا کنزک زما رنیم زه ستا هغه مال ایمان زه ستا هغه خزانه یم دا چکونه به لګی غاړه کې به پروت او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے والذین یکنزون الذهب والفضۃ ثم لا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب الیم اگر خلق کے سرو سپن جمع کئی دا اللہ لار کے نور کئی دا دردناک عذاب زیر والا ورکا خبر ہے کہ خطرناک او دردناک عذاب دے یوم یحمى علیہا فی نار جہنما فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون دا مال بد دوزخ پا اور ولا تختے کی تختے او اگر میں تختے برالی پا شا بداغ ورکی پا مخ بداغ ورکی پا تندی بداغ ورکی اوسک دا استاغ مالو کہ دنیا کے دے زپرے خیمو دا مال دے غشتے دنیا کے دے خیرت تا دے نکتل و دنیا تا دے قتل اوسک دا عذاب من خود مال تر خوشحالی کو من خود مالی زما مال رسول اللہ مبارک یو ذل افر مائل وی سوک باغ کسی کہ خپل مال نه دا وارث مال دیر خوخی دا بسوکی صحابو دا اللہ رسولا دا سی سوکم نشتا دا ارچا خپل خوخ دی دا وارث نه دی خوخ دا وارث مال سسکم زما د تر د دوی مال د ما وارث دی زما رور دی د ما وارث دی زما خپل مال زما خوخت دی هغه په نسبت چې په سړی راشي به خپل خوخی وی دا سه هیڅوک نشته د ارچا خپل مال د وارث د مال نه زیات خوخت دی وی خپلم خوخت دی وی خپل دی هغه ما قدم ته چې خیرت لدی ولېګ او چې کم خزانه کې پروت دی دا ستا مال نه دی د وارث مال دی او زه کم خوخت دی وای من خپل نه دی خواه زما خپل هغه دی چې خیرات مې کوه خیرت تلا ازما دی امال قبر کې پکاریږي ازما دی ادا قیامت پر ورځ مال سوری را کوي دا غنور نه ازما دی هغه ما د پیغمبر مبارک حوض کوثر لرسی ازما دی اما جنت ترسی او چې زما مړ شم زما نه رستو کم پاتې شو دا زمانه دا زما وارث دی نو ما خو خپل خوخ نه کا ما خو دا وارث مال خوخ او په یو موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل ویتبع المیت ثلاثه دو سیزونه مړی پسې بقبرې ته روان دي مالو یو رده مال دی مال ور پسې روان دي مال یې څه شی دی مال یې کټ دی مال یې پوزکی دی هغه زمانه کې غلام دی وینځه دا ور سره دی یو مال ور پسې روان دی دویم ور سره څه دی مقبرې ته قریبه رشتہ دار ور سره دی یکم از رشتہ دار تر دی بچے دی دا ور سر دی او دریم سے شے دی عملو عمل ور سر دی دا دری سیزون ور سر روان دی مال روان دی رشتہ دار دوستان دا روان دی عمل روان دی دو تی واپس را شیئے و سر پاتی شی مالم تی واپس را گئے غلام امرائیم تی را گئے اچھے کم کٹ پوزی کے دش پیتہ کالا وقت تیر کردی دا غم تی واپس را گئے اپوزا کیم تے واپس را گئے گا تولائی بالخ کی ورسرے خو دے غم تے واپس را گئے اگر اشتدار و بچیم تے واپس را لیل کم شے وزر پاتے شو عمال مانگا غیتا نگورو مانگا مال او مال او مال او مال او مال او مال او مال نا مال اگا دے چی تا خیرت تاو لے گا مال اگا دے چی تا دا خدا پلار کے ولگا مال اگا دے چی تا زکاة ورکا زکاة طہرن لی اموالکم علیہ السلام فرمائی چی زکاة تے ورکا چی دا باقی در سرکا مخزانہ پاتے شو دا پاک شوا